ख्याल ते गोर मरशाला राशी चि दिल ताग लागे ओले ते उसा अथानी तजमा दा ख्वास्ते चि बयेस मंग पकार दे गावर उकी कवि ने कजब रोड मंदोमा डीपीओ से अब लबम जमा वजीर आला लबम दादा कसे बोजमा अरे माता कड़े वार दुई बैटरी वड़े चार चार राना वड़े दे हां और मशीन राना वड़े दे हां और दुई सरे राना वड़े दे हां और चार इसना गंडली जोड़े वड़े दे अल्लाह दी तबा बर्बाद की सीधा शिकार बस ओकई डबल नदी डारी को होड़ी ओ कस जरूरत या तो दी होई समाधि की जरूरत नहीं ना माता अमा ते वेले वेचरा जरूर पे बकार दे जरूर पे बकार दे हां गमा सा फाइनेंस ना मेरा खिस्ते वाला वर्क करे सले मा लो सले ने शिरा कवले मासरा हेल्प ने शिरा कवले गमा समझ मा नुकसान ने कई ने गजा जाती जाने से को मगा ना शागे ले नुकसान ना वर्क यो सले हां ټیلرې دلته دکان دی او دا هغه دکان نه غلا شوې ده غلا څنګه شوې ده غلا راغلی دی جی یوې بیټری وړې ده یوې چارجر وړې ده وې سرېنې وړې دي 40 جوړې وړې دي چوکولیام یو سړی راځي او دا داس انسان نغلا کوي چې ډیسیبل دی اوس کروغ ما به یو خبره کړې وې چې را بس پرې ده مړه په لاس خپو باندې روغ دی ځان د پاره بس وکی خدای دې ډیسیبل دې د خپل ځان د پاره روزګار کوي نو د څو کی د خپل ټیلری پری دی چرس پودر شروع کی آی شروع کی سو کی تاسو څو غواړی ددنه د څه شروع کی د د هغه حوصله دومره خراب شوی کنه د و چې ورک کمل بس په ټیلری باندې سکه روزم به باقی نه څنګه لې شکر دی صدا غن الله فضل دی قدرې دې بالکل دا لا سو وخت شوی وو سو وخت راغلی جی د شپې 12 بجې موږ دکان بند کړې دي 12 بجې موږ دکان نه تدین نه غې نه بعد بعد ار ټیم کې شو دا موږ معلومات نشته دي نه 12 بجې نه بعد شوی دا سار زر وو د موږ دکان برته پروت هم او جی تاریا ما تکړې و دوی بیټری وړې چار چار نه وړې دي او مشين نه وړې دي او جی او دوی سره نه وړې دي او چاري سره نه ګنډلې جوړې وړې او نه ګنډلې جوړې نو نه ګنډلې جوړې چې کې میر دا خو خپل نه وکنه چار وړې ګنډلې نه دا خو گا کو نه وړې ګنډلې د پاره او نو کو سغوی راشي زمانه پیسې وړې د لازمې وړې تاوان ورکوم نو هغه جوړو تاوان خو ورکه لازمې دا خو چا سره الله خو کو سره و جنې می نه کو زپ تاته در پاتې نو ور پاتې وای ماته پاتې او کنه و جمال به راکه لازمې بل به ورکوم تاوان او چاري جوړو کم اس کم نه جوړېږي نن سبا کپڑے ګران 80000 90000 روپے هوي جوړېږي جوړېږي او دا به تاسو د کم دینه پیدا کړئ جی دا کم دینه پیدا کو بس مو مزدور کار خاله کی دا خټه دې کو رونم زمیداری کی مامو دي نو مې یالای کی به غټو به ویلې به جمع کو جی نو او جی خیر خونه واړی کنه نه جی نه الله می ته وساتي په شان خلک خو مړه په بازارونو کې ګرځي خیرونه وو جی بس خو موږ ته وزه الحمدلله پلار مو صبر زوانو تکړه مزدوری بیا کا ودا ها او مونږه چې تا چاته ودا ونی نه تا وری دا مونږه دا او سجاره کړی مونږه په خپل همت کوه ها تر اوسه پورې دې چاته لاس نه ویل چې راګ الحمدلله بل نه ورکړی دا شلو به واسه سم کی غنه او چاته لاس نه نیولې ها دا ټیلری دې سمره وخت نه کی ټیلری فدرې وکړ نه کوم جی درې کانو دې درې کالو کې بداسې واقعا نه دی نه جی درې نه نه اوسه پوینه دراغلی ها او دا اوسه دا سکه دا کار اوسه ها او جی تار رپورٹ کڑے دے جی ماں رپورٹ کڑے سار میں کڑے ای پایار میں کڑے ہیں ہاں جی پولیس والا راگ جوں ہاں ای چوکے کرے کڑے نہیں چوکے ہو سوک نو ور گڑیو سار اگو جرا کھنک بگاش پانی ہوتے کسان بگاش پانی ہوتی ہاں نو مے بیلا پلان میں تانی دا تانا کہ ما ور سوک نو ول ودنی ول ہاں نو مے کم از کم دو دونی میں درے گھنٹے پاس لا پاس دیو بیا ما پلار سارا دلتا ہاں منے رپورٹ ہو جے گجی ہاں نا گنا بات ہو جا رپورٹ لکھو او جی رپورٹ ہو جے ہاں ہاں سو دغه خو نه کو کنه چیرې رپورٹ دل نه دی کو زاو خپل کور ته زاو دا واغه ما دی ویلې سوکۍ بم تا نه درځم اجي شه یره یی دا خو سنې دی ویل خو دا سوکۍ دا ویل غن تا به سوکۍ کولې دا کو او جی نو زبګه دا خو ار سر دی پدې دا سوکۍ نشي کولې خیر دی زه چوکیدار نشته نه شه ته جو یو دکان چوکیدار نشته دی ته را چوکیدار نی ولې ونه خو نو دی یی زه خو ول خو ما وسم ډیر نشته بل بس خبر نه چی څوک چوکیداری کوي دلته نه کنه یو دکان څوک چوکیداری نه کوي خیر دی او بل زه خپل کولې نه خو دې سیا بجم یو ورور دا کله یو خبر کله بل خو منډي نو مونږ نه شو کولای د بل مزوري دا تا ولته یو کس را لې هغه ماته مانته پوسو کو چر تاسو وختي دکان بندوي دا شو یره دې پیجان دمه ناشنا خو ودرې د بس لټر نه وخت لټر مې ورکو سیګریټ یو لګاو نو مې را وایندو کې ما خبر او کړه چیرې
احتیاط کوي ول حالات خراب دي بس شغال اړه بس نیمه ګنټه شمه ګنټه بس ما دکان بند کوم او چې سارا لمدا واقع شي وي ها او هغه د کم ځو پیژاندې پیژاندې من لاره ویو ها مو سناریو ونه ولا لکو ټول نقصان څومره شوی دی یاره جی کم از کم زما شوی زما به تو دونی ملک روپې تاوان ما زما شوی او جی دا تو دونی ملک روپې به کم نه دی جی بدا دا بالله راکې نه نو بس خلق وسه بغیر راکا وسه بګه اوس خو به خلق راضی د گریوان نه بدینی شي جی بدا خو نو وخت سره وګون ما یې زما سوي چې سواس خو متشتان نه او کارال مرګ او لازمی غوخته دي خو ما خاص چل خو بیا کو قرض دار بوله کو سبوله کو چانه دا اغلا وش ولا کنه دل ته تړي سی بلی اگر زه دوم نه اړه کې سر از چر دا ما سره دا کار وش روخ سو بکی کی سو یم ما یم سار نه ما نور وټه لته کی نه می چل لته کی دا وړه او ارفل لازم ما دا یره خپکی کوم زه دې ما خپکی کوم نه خو کم اس کم لگا زدا بن سنه خو کما صدا کار نو بکار خیل دي کنه نو سلام علي وسلم نشي دا کوله ما سره هلپ نشي کوله نو کما کما ما نقصان نه کوي لکه زدا ذاتي ځان څخه کومه کنه شاغله نقصان نه ورګي وسلم ها وي پولیس سو وي چې غلب پیدا کو کنه نو پولیس واخه سار راغی جيب بیا خو لکه سم نو مات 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 نشته سي ویلی نه دي او نن زو ورګي دی بیا خو لکه کین دي هاني در کړی دا نه جي په خبر خو سنه نه کړی خو دا یاره کوشش وکړو وی کوشش وکړو ها وي نو ستو امید څه دی پیدا بشي یار نو پاکستان کې خدا نشته چې پیدا شي دا دغه دینه مخ کې مونږ نه کېندري دکان باندې څو پینور مخ کې وایې شي وی دي دا غي سم معلوماتونه شنه ما خور کوړې دکان دې بس معلومات وشه کار باندې پرې دی ها جی الله بخیر ان شاء الله ان شاء الله حوصله باندې به ان شاء الله استاد ضرور دی او جی دا مې ضرور دی دا سره خبرې کوم استادونه هر کې راځي زموږ خو نه لازمي ډاډ باندې تاسو به زالمه ما دا ویډیو وکړه بیا مې ته وکړلې زه چالم نه زما واحد تعالی دل ترالم په وجه دې چې تړې سیبلې او ستانه غلا شوی دا تک اوس دروغ نشو به هم یو خبره دغه بزان د پاره سره کړی وي ستا حوصله خراب شي وي تبه حوصله خپل نه خرابې ستا تاوان به ان شاء الله الله پاک را ګرځي تبه خپل کار جاری ساتي ها صحیح ده صحیح ده جی ډیر مننه شکریا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر الحمدلله جوګانی بالکل خیر جوړي دستا رور دی او زما رور دی بالکل جی دا ټیلری د سمره وخت کوي تقریبا درې کارونه ټیلری کوي درې کارونه ها تاسو خپل سبق وای او زه ګریجویشن کوم په حریفور یونیورسيټي نه ها او لینګوستیک کې ها او نو لا کمپلیټ نه دی بس یو ایئر ساته پاتې اوس ها یو جاب کوي ان شاء الله کو الله کړی خیر ها لکه په دې داسې حالات کې هم تاسو خپل تعلیم نه پرې دی نه ان شاء الله حوصله باندې به لو موږ تعلیم وکړو ان شاء الله تعلیم د ډیرو نه د غلا وش ولا دا سره ډیر زیات خپه دی سوي بس زمنګ دا اپیل دی ګورنمنت ته او بی کی پی کی پولیس ته چې د دې منګله پوزېټیو میسج راغله کی رزلټ راکی او زر تر زر شي کوم نه داخله په ونی سي او چې ستا وان شوې کو ګورنمنت تر بکی دی شي د هیلپ وکي ها هیلپ دی وشي ها بالکل وانه څومره شوې تقریبا 1.5 لاک روپے بشوې 2.5 لاک نو سبهغه هغه بدبخت ده چې چا د اغلا کړی ده بس د خلکو مجبورین می هو زه الله دې تبا برباد کی چې دا سکار بس وکي دبل ندی ډایرکو غوړی او کس ضرورت یو ته دی وای چې سما دې شته ضرورت دی اما ته ویلې چې را 2 روپے پکاره 2 روپے پکاره دي هغه ما صحپای نه شانه مې اخیسته ول ورکړې بم نو چې راغلی نه ډېر کسان سره راغلی دي کار بد روان او جی مونږ ته ویل چې پیسې راکړل 10 روپے زمنګ صد واس یم ول ورکړې دي ولګه دا دې مې سره خپکیږي خیر دې ستانه وصله مها مها 100 روپے والی سره خپنه شي او چې تانه سره غلاو شي دا سره خپشه خیر دې کنه سبا خیر کې سبا بس زدا مې سي جوړ کوم چې اصل کې پولیس باندې تنخید دي زمنګ چې پولیس زمنګ دومره پسمانده دي چې دې یو طرف ته چوکۍ دی یو طرف زمنګ نه تانه ده دا چوکۍ به یو کیلومتر کی کم کم اس کم کیلومتر کم چوکۍ خو نږدې ده جی ډېر نږدې ده چوکۍ مونږ نږدې ده نیم کیلومتر کې ده کم اس کم 800 میټرز کې ده 800 میټر کې ده بیا هم د دې حفاظت نه کی او بیا هم د حفاظت د دې نه کی نو دا دوی پسماندګي ده بس مونږ ولا دې پتا سو اسانه کې ده حوصله خراب شي وي ده ته ډاډ ورکې ان شاء الله وای ونه که تون کو دای والد صاحب ده او دا رونه تاسو ولې دل چې دا ډې سیبل لی او د دینه چې دغه چاغ لا کړی ده ناغه با تورانه ته ومه چې تاسو یې بیل راتلې د خلکو نام غلا کوله والد صاحب را سره ده چې دی سوې اج صاحب څنګه خی یره خی ما خو بس سره پدې خپه ما جی چې یو روح سړې وي او داسې کار سره شوی وي نو څه خبره نه ده ارین به غلا پسې به راوتی و د الله نه بیا نه غوښتله به دا به ورته خښ کاره کېده چې یاره داسې کار وکړمه خو چې د خپلو بچو ته وګورم او دې حال ته یې وګورم انشاءالله راشي چې د ده نه تا غلا کولی ته اوسه
او ثاني ته ما دا خواسته چې به زمنګ په کار دی غوړ وکي کوي نه کزه به روډم بندومه ډي پي يو سیب لبم زما وزیر اعلی لبم دا دغه سی بوزما خدای دې ولا وس ورکی چې دا مزدوري نور نه کوي خدای ډیره مجبورای نه کوي چې زلمی لکان دی کور کې تنګیږي خبره دار چې زما حکومت ته دا درخواست دی چې تاسو دې چې ډیوټي کوي تاسو باندې څه چل شوی ته چې زه درې بجې په دې ځای لاړم په یو بجا خدای کور ته راغلی دی خدیزه کې ماته چوکۍ ده په دوه قدمه کې تاسو د گرمی پورې د پراتې سي تاسو ډیوټي کوي که تاسو خوبونه لراغلی سي تاسو به در سشتې روزي دی د روډ باندې به ګرځي خلکو نه موټر سیکل اخلي په دوه په مننې کې دوکانونه واله ناغوی خو به وس کیږي نو زما خو زه خو بی وس یم په خپل باندې مازور یم او دا د وسه پورې زر زمیداری نه شم خلارې دلې اجاره پټي خورمه خپل سنشته دی بس هغه الله دې زمنګ مدد وکي او حکومت ته به موږ څه به ووی یا به خو چې ډېره دغه وکړو یا به روډ بندوو او یا به دا مزوره بوزمه ګاډی بوله کوم او عدالت ته به ځمه ډي پي او صاحب ته به سوال کوم چې دې ته وګوره زمونږ په دې حال باندې بس ستا خو بچي داسې دي چې خیر هم نه غواړي که نه خپل کار روزګار یې کوو روزګار کوي ولې داسې کېږي نو بس دا بس زه به دغه کس ته ووایم چې خدای دې تباه برباد کا لاول چې دله راغلې ده ته وګوره چې دې په دې عمر کې راوتی دی او پلار او مور به کور کې وي او دې د شپې یوه بجه ناست دی او ګنډل کوي او ته تی بیا په ګنټه پس راځي او ته د دوکان تاله ماتې او دنه مړه جامې وړي تا له شرم په کار دی د دې په ځای لاړ شه چې ته دېړي وکړه دې کې پارچن کې 100 روپۍ ورکوي او شاپرې ډکې کا سبزي راغونډه کا خدا مرداره مخوره چې تا دا مرداره وخوړه سلوي خورز ستا مون نه کیږي تا حرام وخوړه نه خلک نه ګوري نو خدا ته وسوک نه ګوري کنه او مون خدا وسته مولیانو سره ناشتي یو جنازه را نه شي پاتې کېدلې ځکه د مسلمان در باندې یو حق دی چې جنازې لبی ازي چې خبر شي او رسیدې شي نو بس خدای دې پوي کی مونږ هیڅ نه شو کولای اجي صاحب دې وخت کې تا د 400 ډي سي صاحب ڈی پی او صاحب آئی جی صاحب ڈی آئی جی صاحب دا قانون چې کومې ادارې دي ټول تا ویني هغه ته څه وایي نو هغه ته زه دا هم چې موږ په دې کار باندې غور وکي دا غله ونیسي چې ارز یې کی په دې ملک کې نشي کیږي په دې کې غلاګانې شروع دي دا د بل سینې شروع دي آی سونه شروع دي او دې مردارینه ځکه چې خو سکل غواړي کنه او هغه نور څه خو نشته دی دغه ستا دوکان والی زما د دې چې حکومت مخنیوي ونه کی موږ یې نشو کولی ځکه چې څوکیدار په مندنی کې شته دی او د مندنی د موبایل غون دوکان یې وړی دی نو څوکیدار غریب یې والی هم دی چې تا د ډیوټي نه کولی تا نه د دوکان واخو نو خا د لوارې دوکان والی بل ورځي پرونی د بیټرینو والا والی دی دا مې نن په مندنی چوکۍ کې ویلی دی او یې چې څه ته مې زمنګ په کار غور وکا چې وی نه کی بیا به روډونه بندو او بیا به دا مازوره بوزم عدالت ته الله دې په تاسو آسان کې والله پاک ساس وغله پې امين کې امين کې امين کې تاسو دې خدای ډیر خو وکي چې دومره دې خپل دغه پری خې دي او زمنګ لراغلي او زمنګ دا ویډیو دې وکړل دا حکومت ته خې نو خدای دې درې ګبر سره والي نو والي خبر سره ودی نو والي اکتون کو دا درې مغلا دا چې دلته د لوار نه غلا وشول او بیا زما یو خوګ مرګره چې دا غنم د موبایل دکان واله شو بیا د ټولو نه اهم نه دی زدا غنم دا په دې باندې غنم چې دا ډیسیبل دی د خپل ځان د پاره ټیلری کوي د خپل ځان د پاره روزګار کوي دغه والد سیب جړه فریاد تاسو وکړ کنه چې مونږ به چا سوګو مونږ خو چا غسنګ وي مونږ خو چا ملاس ته غوام نه د پاسه ولي نو دا رور چې کوم دی دا یو مهنت کوي دا ټیلری کوي دا د خپل ځان د پاره مزدوري کوي خوده چرته لاس نه نی ولي دا ز ډیر وینم دا مالی دلې دی خوده ما چرته په چوک کې نه دی لیدل چې دا چل کړی چې ترا را کماله دا ما چرته په بازار کې نه دی لیدل چې را کړو 50 روپۍ را کړو 100 روپۍ نو دا خپل مهنت کوي دا مهنت تم تاسو نه پرې دی نو هغه غلو ته ما چې تاسو سو وکړو تاسو یو د ډیسیبل یو داسې انسان نه چې هغه خپل مهنت کوي او په دې کې مهنت کول دا ډیره زیاته ګرانه خبره ده بیا د شهید چوکۍ ته د تاڼه مندنی چې د دې به څوک ذمہوار خلک ناغي ته وایم جی چې هغه تاسو ده یا چرته خوبونه کوي یا د تداغلن دي معلوم یا د غغله رانی سینا دلته یو څو خبرې جوړیږي نو تاسو له پکار دي چې دغه ملزمان گرفتار کړي داراونی سي تدینه ته پوسو کوي بل خبره ما واورې دلته یو د هونډه والا دوه کسان ګرځي او هغه سره تمانچی
ما سره جی دا گاڑے دے کجے پس زے کے گیر کلمہ نو مان بدا گاڑے ملی پسر براتا تمان چک دی نو بل خبر کوم چ ما سره سی او زخ پلی پازت کوم نو بے زخ پلی پازت کولے ش من پختان خ پلی پازت کولے جو خو من دا کار ټول قانون تپریخه دے نو دا پولیس والا رونو تویما دا دی شچو سی تویما چر جی ساسو پالاقا او پمندنی کی دا بیگاڑ ډیر زیات شروع دے دا گورے رو پرو سی واکیگی دا کمیگی نا پدے کے کمے ناراضی دخل کو نہ موبائل اغست لے کیگی دخل کو نہ پیسے اغست لے کیگی پدے مان غور پکار دے کہ تاسو پہ غور نشے کولے نو زبر 400 ڈی پی او سیپ تو ویما دا غین علاوہ بڑی ای جی سیپ تو ویما ای جی سیپ تو ویما قدم نہ نو ڈی جی ایس پی آر تو ویما چہ دا مسئلہ منگل حل کی دا دومرا دن نو دا غل گرفتار ول غواڑی گنی دا حالات بل طرف تروان دی اللہ دیو کی چدا خلق ماڑ شی کماڑ نہ چو نو بیا دا زمون کورو نو تمرا روان دی او اللہ دی پدوی باندې آسان کی اغا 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 واقداران او خلق تو ما چې د دې سره خامہ خاو دریږي او د دې سره پورا پورا تعاون وکي کاغه پولیس دی او کاغه سرکاري اداري دی زه امید ساتم چې ان شاء الله د دې سره به دریږي او دوی د ملزه به هم پیدا کیږي د سره خپل رور ماجد علی صافی لور کی اجازه خلوی الله مصبرم الله پاک